داسې چې څنګه تاسو وینو صوبایي اسمبلی د دې ټول صوبې د عوامو د نمایندګۍ لپاره او د هغې د حقوقو د هغې د مسایلو د هغې د مشکلاتو د حل لپاره یو ډېر لوی فورم دی. ما په خیال باندې دې سوال کولو په ځای باندې موږ له دا سوال کول پکار دي. تنخواه خو لږ ده خو ډېره ده، خو د هغې اخیستل د چا دپاره ټیک دی او د چا دپاره ټیک نه دي. څوک چې خپل کار ترسره کوي باید چې هغه د خزانې نه خپل تنخواه واخلي. څوک چې خپل کار نه ترسره کوي، زموږ د وزراو صاحبانو کرسۍ به تاسو خالي اینې نن به موږ کتلي، اکثر موږ خالي و کرسو ته خطاب کوو. زموږ چیف منسټر صاحب باوجود د دې نه چې د هغې به ډېر زیات مصروفیات وي، خو هغوی صرف په هغې موقع باندې اسمبلۍ ته تشریف راوړي چې په کوم ورځ باندې د هغې یو خپل داسې اهم لیجسلیشن وي او د هغې نه بغیر هغوی خپل تعداد نشي پوره کولی یا اکثریت نشي شو کولی یا هغه بل نشي پاس کولی. برای نام پارلیمنټري سیکټریز اغستل شوي دي. هغوی تر اوسه پورې ما د هغوی کارکردګي د اسمبلۍ په فلور باندې وندلیدله چې کله موږ ته نومونه هم نه معلوم. او جی او او نو زما په خیال باندې که تاسو وګورئ نننۍ صورتحال کې دا شور او غوغا ولې جوړه شوله، ممبران صاحبان په محکمو باندې سوال وکړي او د هغې جواب نه راشي، که جواب راشي متعلقه وزیر صاحب نه موجود، کو هغه موجودی د هغه سره په لاس کې اختیار نشته دی، یا جواب اطمینان بخش نه وي کو هغه سره په لاس کې اختیار شته دی، نو بیوروکراسي د هغه سره کوپریشن نه کوي. دا صورتحال دی زمونږ زما په خیال باندې بجای ده دی. دا د دې نه هم زیاتول پکار دي، خو دا تنخواګانې د دې نه دې هم بړاو شي، خو کارکردګي دې هم ښایي کارکردګي پکار ده چې دا تنخواګانې حلالې کړلې شي، لیجسلیشن کې حصه واخیستلی شي، د قوم مسایلو ته توجه ورکړلی شي، فوکس ورکړلی شي د دې صوبې په ایشوز باندې، هغه نشته دی. پکې ستاسو کو نه و نو اپوزیشن چې دی یو سوال هم د هغه نه ولې ونه کړو چې رجب رئیسي پاک باندې خو موږ په اعتماد کولی چې څه شوي دي. دا خو چې د چیف منسټر صاحب بالکل په کار ده چې هاوس په اعتماد کې واخلي، خو دا سوال نه دی. سوال دا دی چې پیک ته کوم وخت نه سټارټ شوی دی او د هغې اګریمنټ څه او د هغې چې کوم میټینګز شروع دي او د هغې لپاره اګریمنټس شروع دي او د هغې لپاره ویزټس شروع دي. د نورو صوبو چیف منسټرز څومره ویزټس کړي دي؟ زموږ چیف منسټر صاحب څومره ویزټ کړی دی؟ د نورو صوبو چیف منسټرز د دې لپاره څومره لابینګ کړی دی، څومره ډایلاګ کړی دی، څومره د دې لپاره چې کوم دی نه پلاننګ کړی دی؟ موږ د هغې دپاره څه، زموږ صوبې د هغې دپاره څه کړي؟ یعنې موږ بدقسمتي دا ده زموږ د صوبایي حکومت په خپل صوبایي معاملاتو او د دې صوبې په حقوقو باندې فوکس نشته دی. موږ د نورو خلقو په نسبت باندې د اسلام آباد لاک ډاون دپاره د ټولو نه زیات زور زموږ چیف منسټر صاحب لګو، ډېر خلک دې ځان سره بوستلو، پنجاب پکې څومره خلک و، د سند څومره و، د بلوچستان، دا خو د ټول پاکستان په لیول باندې خبره وه. تاسو پرون اسمبلۍ کې وای جی، تاسو ولې د سوال د هغه کوم وخت کې پاتېدو وزیر اعلی صاحب، تاسو چې نن د احتجاج کوله یا پروټیسټ مو کوو دا دومره غټه ایشو وه او که نه د سی پیک ایشو چې د هغه د صوبې تقدیر سره تړلی دی، تاسو او بابک صاحب دلې ولې پانه سېده چې تپوس؟ زه خو د خپلې پارټۍ د پالیسۍ په حواله باندې چې خبره وکړمه، موږ خپل افورټس کړي هم دي او موږ موجوده د سی پیک په حواله باندې چې کوم د صوبې د حقوقو په حواله خبره ده موږ د هغې نه مطمئن یو. تاسو مطمئن؟ بالکل موږ مطمئن یو. موږ د هغې لپاره افورټس هم کړي دي، کو ورله هم کو به ورله هم په خپل لیول باندې کوو، په فیډرل ګورنمنټ کې شامل یو، په هغې کې موږ ټیک ټاک لګیا یو. او یو ځل بیا پروګرام کې هرکلی ویم مفتي صاحب،
ترقیاتی فنڈ چې دي د هغې کمپلینټ هم دی او دا هم وایي چې صوبه د اقتصادي بحران سره ښکاره ده. بیا هم خبره ده چې 400% خصوصا په تنخواګانو کې اضافه شوي، خو صوبي حالت چې کوم دی انفراسټرکچر چې دی هغه ټیک نه دی. مرکزي حکومت چې دی هغه ورسره لګه نه کوي، تعاون ورسره نه کوي، همکاري ورسره نه کوي. انټرنیشنل کمیونټي چې ده هغه به وجوه زموږ صوبې ته نه راځي. بیا زموږ د ترقۍ خبرې، زموږ د خوشحالۍ خبرې، دا په څه بنیاد باندې موږ کولی شو؟ دا خو چې د دې صوبایي حکومت د ناکامۍ د ټولو نه یو ډېر غټ دلیل دی چې د وفاق نه فنډ راخیستل هم د دوی سبجکټ دی، او بین الاقوامي چې کوم رفاهي ادارې دي یا مالیاتي ادارې دي د هغې هغه اعتماد په ځان باندې برقرار ساتل هم د دوی چې کوم دی نو یو سبجکټ دی. خپل ریکوري دې ته به راشو جی، پر اوس کرانه ما سره دا د وایټ پیپر پروت دی، د دې مطابق جی پر اوس کال د وفاق نه موږ ته چې کوم شارټ فال شوی دی په ریوینیو، په هغې کې 18% چې کوم دی نو موږ ته کم فنډز میلاو شوي دي، او د صوبې چې کوم خپل ریکوري شوی ده هغې کې 55% شارټ فال دی. اوس تاسو ووایئ چې دا ټیک ته وفاق به د خپلې حصې ذمهداري وي، خو دا صوبه دا زما سره دا دی چې کوم دی نو دا پروینشل ټیکس ریسیپټ په مت کې په 22 ارب کې دي 14 اربه وصول کړي دي، نان ټیکس ریسیپټ کې په 31 ارب کې دي 11 ارب وصول کړي دي. اوس تاسو دې ته سوچ کوئ خپله باندې د دوی چې کوم دی نو دا صورتحال دی جی، او بیا د سودي قرضو یو برمارې جوړ کړی دی. اولې وی چې مونږ چې کوم دی نو ډومېسټک لون راخلو په هغې کې 12 ارب روپۍ راواخیستلې، اوس د ایشین ډیولپمنټ بینک نه څه د 35 ارب روپو زما په خیال باندې دغه کړی دی، د ورلډ بینک سره په دې حواله باندې خبرې روانې دي. یاره چې کوزه تاسو ته دا ووایم، نن زموږ د صوبې د مالیاتي بحران ذمهدار د صوبایي حکومت په دې وجه دی، دوی د خپلې صوبې د مالیاتو دپاره د وفاق سره کوم کیس هینډل کړی دی، کوم ټیک اپ کړی دی، کوم احتجاج کړی دی، سی سی آی ته دی تلی دي، زمونږ نیشنل اکانومیکل کونسل ته دی تلی دي، د پی ټی آی او د جماعت اسلامي ایم این ایز او سینیټران هلته په ادارو کې په قومي اسمبلی کې په سینټ کې ناست دي. جماعت اسلامي کو خپل د یو ټیکنوکریټ سیټ دپاره په آزاد کشمیر کې د مسلم لیګ خپله ورتللی شي. پی ټی آی کو دلته د سینټ په الیکشن کې د گورنر هاوس یاترا کولی شي. د دې شوبې د 99 حلقو دپاره دوی کم از کم د وفاقي حکومت نه شي تللی، د هغې نه مطالبه نه شي کولی. نو نتیجه سره ووتله جي، نتیجه دا راووتله کله وي د جی پی پنډه د نوکرانو د هغې نه پیسې راخلو، کله وي د هغې د سی پی پنډه پیسې راخلو، ترقیاتي کارونه ټول په ټپه باندې ولاړ دي. میگا پروجیکټس خلاصه کې واړه واړه، زه به تاسو ته دا زما په حلقه کې ډګر ټو ګوکن روډ دی جی، د هغې دپاره سخت کال دوی په ای پی کې پیسې نه دي یخي، هغه دومره خلقو ته تکلیف جوړ شوی دی، زوړ روډ ران شوی دی، په نوي باندې کار نه کیږي، بیماران دي، مریضان دي، خلق په تکلیف کیږي. ذمہ داری پی ټی آی او جماعت اسلامي حکومت ته جی، د پیښور صدر چې وګوره جی ورانه کې مخکې ورپسې لاړ شو جی، هسپتالونه زیر تعمیر دي، هسپتالونه زیر تعمیر دي، د سکولونو زیر تعمیر دي، زمونږ غریب یوسف صاحب زمونږ ایم پی ای دی، نو ډېر څه لپاره دی هسپتالونه جی زیر تعمیر، د قشانت پټه په ولاړ، سکولونه پټه په ولاړ، دا وړه لختي نه دي، دا وړه لختي اریګیشن چینل چې څه ته ویل دا حکومت ته چې نیم لختي جوړ کړی دی او نیم پاتې دی، بس دا سره نشته. او بیا څه کړی دی جی؟ یو منټ، مونږ نن احتجاج پسو وکړو، مونږ نن واک اوټ پسو وکړو، دا جی دا د انصاف حکومت دوی وی تاسو مونږ سره ملګری شي چې د وفاق نه حقوق مونږ بالکل در سره ملګری یو، خو چې دلته خپل تقسیم کوي نو هم پکې مونږ یاد ساتای. ابل اورځ 3 ارب روپۍ یو ریلیزز کړی دي انګوینګ سکیمونو ته، او ټول چې کم دی نو ګورنمنت ته په ګورنمنت بنچز کې بیا هم هغه غټو غټو خلکو ته ورکړي چې هغه په لوی وزارتونو باندې دي. اپوزیشن دې اکثر نظر انداز نو ولې زما د حلقې خلک به وبنس کی، زما د حلقې خلک به ایجوکیشن، زما د حلقې خلک به د غوران روډ د لاسه نه سفر کوي ټول حق دې د دې سره تاسو چې د خبره وتړلې سره اذا تاسو وګورئ دې چې دا تیم ختم دې شو کس ته به بیا مولانا صاحب تاسو څنګه خبره وکړه؟ حقیقت دا چې دا حکومت چې دا ډډډې لوی مالی بحران سره ښکار دی، زما خیال دا چې شو کس ته د دین